کومولای صاحب بسم الله الرحمن الرحیم. هغه مینو مې شروع کړی و انزرټ مینو اختتام کې لګیا و. انزرټ مطلب ګوره انزرټ معنا اصل کې خپل معنی د اضافه کول د ټول سبق کوم چې مطلب د اضافه کول دي. مطلب ته چې کوم خپل فایل ته شیپ ور اضافه کوي، پکچر ور اضافه کوي، ټیبل ور اضافه کوي، کمنټ ور اضافه کوي، هیډر مطلب ګوره ټول اضافه کول خبره دي. پیج نمبر، ټیکسټ بوکس دځي پر میلای نن به کویک پارت. کویک پارت ډیر ضروری دی مولای صاحب. کویک پارت کې ګوره لیټ سپوز یمون لکه یمون کپنۍ نه ماده یا هغه نه یمون دی اکیډمۍ نه ماده لکه زه اوس لیکم چې فقیری انسټیټیوټ of Science and English دا مولی کړم مولوی صاحب. اوس ګوره دا نامه مونږ ته بار بار رسي لکه یو نامه نه چې په هغه کې لکه تی په ټایپینګ کې بار بار استعمالوي لکه تو کور ده کنه یو کپنۍ کې د کور لګیدل دا غټه کپنۍ نه ماده ته چې شیشه لیکه کپنۍ نه مخه خالي کې و ته چې به بار بار لیکم اوس دا څه چالو وکړه کنه مولوی صاحب دا سلیکټ کا سلیکټ وکړو. اوس بدلته لوډ شي کویک پارت ته بلوډ شي انزرټ مینو کې کویک پارت ټیکسټ بوکس میلای وګي ویډیو کې کویک پارت دځ کې بوس کویک پارت اډ ټیکسټ ول دلته بلوډ شي موږ سره ډاکومنٹ پروری سیو سلیکشن ټو کویک پارت دا به وای ودولو و چې دا دی ول موږ سره مولوی صاحب دځ کې اوس کویک پارت سیو کوي چې شي کې سیو کوي لیټ سپوز ګیلری ورته سلیکټ کا اوس دلته مختلف هغه خو ته دځ کې کویک پارت وای دځ کې هم کویک پارت سلیکټ دځ کې ته نامه ورکې څنګه نامه ورکې صرف فقیری نامه ورکې لیټ سپوز مو صرف فقیری نامه ورکړه صحیح ده. اوس اوکې وای اوکې دی ولو کنه مولوی صاحب و څنګه سیستم دا اوس څنګه ته فقیری صرف وای کنه اف ا کیو ای ډبل ار وای فقیری انټر ویا هغه نامه وګوره خپل ټول مکمل فقیر انسټیټیوټ اف انګلیش اند ساينس کا هي کچا پکا هنګو صحیح ده کنه دا غرغله یا کته دا څه چل نشي کوي کنه دلته کویک پارت تر وشه کویک پارت کې بدلته ودرېږي مونږ سره چې تاسو کوم کویک پارت دی دلته ډاکومنٹ سوري دا اټو ګورې راځي کې ډایرکټ هم تواله شي ګورې دې نه ډایرکټ هم تر اخیستای شي لکه کته نه وای دا چې کویک پارت سره څه کنه دلته بدلته درې اوس موږ سره دوا کویک پارت یو پوس اوس موږ جوړ کړی یو مخکینه ده دا وای ګورې هغه بچ شي موږ سره لیکل کېږي دا غږ شو کویک پارت اوس کویک پارت بل طریقې هم ته کویک پارت نه کوي لکه ته اوس دې کې هیډر جوړای ډبل کلیک وکړه هیډر راغی کنه مولوی صاحب اوس هیډر ته څه ته هیډر جوړای دې کې یو پکچر راخله پکچر مو راوخل سمې مولوی صاحب لیټ سپوز دې کې څه پکچر راخله ما پکچر رشتہ کنه شته دلته پکچر ولا ډیسکټاپ نه ویرا واخلو پکچر ډیسکټاپ کې دا پکچر راخلو صحیح ده کنه مولوی صاحب انزرټ مو ولو لیټ سپوز دا پکچر لګ وړو کوي کو صحیح ده مولوی صاحب دا مو لګ وړو کوي لیټ سپوز لکه هیډر پټر باندې خو کوئی کلمه بیا ویډیو وګورئ چې مو هیډر پټر مطلب هیډر چشته پټر چشته صحیح ده کنه دا هیډر لیټ سپوز دا قسم راوخستلو وزي غزلی کما فقیری ګورې اوس هغه نامه اوس څومره پیدا یې متر کړه ګورې فقیری لیکم کنه څنګه مو فقیر ول انټر وای ټول واغه صحیح شه کنه اوس ګورې دا هیډر اوس دا هیډر زه ډېر استعمالوم کلمه لکه هر فایل د پروسه دا هیډر جوړوم زه چې څه به دا کوم اوس د هیډر هغه کا کافي کا صحیح شه کنه مولوی صاحب چې کله د کافي کډ اوس بدلته لوډ شه هغه ته انزرټ د دې کې انزرټ ته کسي ډیزاین تم تلای شي په انزرټ ګورې په دی ډیزاین منیو خپل راشي کنه اوس په ډیزاین کوم ګورې د دې کرو شي کویک پارت دلته وګورئ کویک پارت څه دا څه نه کویک پارت اډ کا اډ کا موږ سره د دې کې لګا دلته ورشي سیو کویک پارت بودولو کړه خو په دې کې ګیلری نه د دې کې کومه کیټګری استعمالوي اب اوس کومه کیټګری سوري دلته چې کوم کویک پارت دا اوس کویک پارت کې اوس د دې کې څه ورته ولي کې پټر ورته ولي لکه ګوري د کوم کویک پارت مکه کویک پارت لیکلو کنه اوس دا پټر دی کنه اوس او فوټر به ولګي سیدا اوکې وی وای او چې کله دا اوکې ولو اوس مثال کې تبل فایل جوړوي لیټ سپوز د دې کې ډبل کلیک وکړه اوس کنټرول ان زبل پیج راخلم بل پیج مې راو دلته ملیکل وکړو اوس دا د دې کې ډایرکټ دارا د دې کې راځه انزرټ ته اوس د دې کې راځه انزرټ ته راولې کنه پټر ته راش پټر چیرته دلته دی کنه مولوی صاحب پټر باندې وکلیک وکړه چې دا چې کوم مونږ له پټر او اب اوس د دې کې راغلی صحیح اخري سر چلو شمول سی وت دا ویلم فوټر ده کنه فوټر دا څنګه راغلی تور ګورې
دا اوس دا مطلب په پټر کې پروت وي صرف اځه کې پټر کې سیو کړ کنه اوس دلته پټر وړي لکه دی فایل ته پټر جوړوم څنګه پټر جوړای شي ته پټر جوړوم اوس بدل ته لوټ پټر په انسرت کیو کنه انسرت ته راغله په فټر نه کلیک وکي و دې کړو کنه چې کله د فټر نه کلیک وکړو کوم پټر غوړي دي چې هغه تور جوړ شوی دا ویا بس پټر به اوس راځي په هر ځای باندې مو څه چیرې ګوره پټر باندې پوه شو مولای شي په دې باندې دا پوز کې خالي ارسي کې لون روزي کې باندې دا فټر دا او لون ته فټر یې او پوسټ چې کوم دا ته نه مخالي ا ته هیډر نه مخالي خو ګوره دا موږ په فټر کې سیو کړو کنه فټر راغله کله لون د برڅي خو ګوره مولای شي کچیر د داس چلو کې کنه دا سیو د کړو کنه اوس ته کنه دا اصل کې دا خو اوس په بیخ کې چې کنه زین چې په سر کې مرڅي اوس دا سیو کې کوم ځای ته بلور شي کویک پارت ته بلور شي کویک پارت کې به دا موږ سره چرته سیو کې دلته سیو وای کنه اوس به دې کې چې کوم هغه وای کویک پارت ته بلور شي دې کې اوس شي سیو کې هیډر وای کې هیډر مطلب پوسټر اوس ګوره دې کې مثال کې کلیک د وکړو اوکې کا اوس کلمه دلته سوچ کوم مثال کې دلته راغلم دلته زو درې د مثال کې دا پیج کې به ودرې دي کنه مولای شي اوس زې مې هیډر دې کوم راشي دغه شي ته هیډر دروشي اوس انسرت ته بلور شي هیډر باندې به کلیک وکړي و دې کړو اوس بلوند راکوشي چې شتا کنه موږ سره هیډر هغه څه ده ودلې دو اوس هغه کلیک وکړه ا پوز شو صحیح دا اوس کوم پیج ته ګوره موږ سره زو اوس بل پیج ته سم دلته ودرې دا صحیح اوس څنګه بل پیج سره سم بس هغه فټر په لګیدل اوس موږ سره د شیشو فټر هیډر اوس دې کې اړنه کوم ښه مولای شي انسرت ته بیا راغلم دلته اوس انسرت کې کوم دی په دا باندې خو پښې کوي پارت باندې ورډ ارت شي دی ورډ ارت څه مطلب سټایل دی مطلب د لیکل ولا سټایل نه دی اوس لیکم کلمه دې کې اف ا کیو ای ډبل ار واي فقيري انسټیټیوټ مو لیکلو صحیح ده فقيري انسټیټیوټ مو لیکلو دا به سلیکټ کړو اوس دلته تور جوړ سټایل نه دلته کوم سټایل ته ورکې مولای شي دا سټایل ورکې کوم سټایل ورکې مثال کې دا سټایل مې ورکو اوس کې وا فارمیټ منو شي فارمیټ منو ټول تاسو زده ګوره شیپ یې پکول سټایل دا لیکل ورته بورډر لاین یې پکول دا دی لیکلو رنگ بدلول صحیح ده کنه مولای شي آوټ لاین رنگ بدل دا ټول مونږ کړیو د کې 3D افیکټ ورکول څنګه لیکل د څنګه روشي لیکل سره د لوند سیره پیدا شي کنه شي پیدا مطلب د ټول ارت شي مونږ یلی وګوره ګلو د لیکل سره د ګلو پیدا شي کنه ګوره راغوند پیدا شي خو شي مولای شي په دې باندې دا ګوره ټول دا لیکل دغه پوزیشن مونږ یلیو دا مونږ یلیو فرنٹ بیک ټو فردر ټول مو یلیو سیده مولای شي خاidine علاوه مونږ سره انسرت کوم دا انسرت ګوره ته سټایل نه دی نو سټایل نو ورته بدلول کوم سټایل ورکې دا ورکې کوم سټایل چې ته ورکې ګوره د ځکه هغه ورکولای شي صحیح شمولای شي خاidine علاوه بیا مونږ سره کوم دا انسرت کې شی د دلته دا ډراپ کیپ دا ډېر امپورټنت دا ډراپ کیپ چې شته ګوره کنټرول ان وایم مولای شي د ځکه بل پیج مرو صحیح ده کنټرول ان کې د ځکه لیکم فقيري انټر وای باندې کله بټول راشي دا به مولای شي کاپی کای کنټرول سی اوس به کنټرول وی وای چې لیکل موږ سره دی یا سوري دلته به ودرېږي کنټرول سی مولو کنه مولای شي اوس به د ځکه ودرېږي کنټرول وی backspace control دا مولای شي د لیکل مو صحیح ده کنه ته ټول لیکل مطلب یې پیراګراف مو لیکل ورته د پیراګراف ولا چې کوم تاسو په خبرو کې لیدلې د اول ټکی ډیر غټ وي صحیح لیدلې مې د سوال سره غټ غون تر غلې زین چې د اول ټکی غټوم اوس به داسې کوو درګې ټکی کې دلته بلوډ شي انسرت لوډ انسرت تا په انسرت باندې به ډراپ کې پر باندې اپلای کی ډراپ کې به چې اپلای کړو دا وګوره اف غټ صحیح پوښي داسې کې ګوره یا اف دی لیکل نه بور شي اخبار کې دلته یو ټکی غټ راغلی وی کلمه تاسو به سوچ وکړئ اخبار کې ګوره داسې کې راغلی وی کیپس لاک دا لکه په غټ کې تولی کوم داسې اول ټکی اخبار کې څنګه زوی کې د انګلیش خبرونه چې کله تاسو راوخلې کنه د سرلی کې د غټه غون تر غلی اول ټکی لګي پیراګراف ولا دا ګوره صحیح شو کنه مطلب سلیکټ کوي کنه سلیکټ څنګه په پیراګراف کې ودرېږم کنه د پیراګراف کې ته ویلوډ یې کنه بس ډراپ کې پوه یا د ځکه ګوره اف ته چې اف د غټ راشي خو بورډ راشي ته څنګه یا ته چې نه زی خپل سلیکشن کوم ولودو د بوه یې کنه دریم نمبر اوس به د ذکر راشي په کوم شکل کې غوړې دا شکل کې غوړم صحیح ده کنه لکه بوري غوړې کنه نه غوړې نه غوړم خو څو لاینونه د ونی سي د ذکر لاینونه ورکا زین چې 15 لاینونه د ونی سي اوس اوکې وایا صحیح شو کلیمه وښه په دې باندې نو دا موږ سره چې شو ډراپ کیپ نه بعد سیګنیچر لاین د چشتي سیګنیچر لاین
لکه ته اوس دې کې د یو پیراګراف دی لیکلی ده دې کې لکه یو سکول ډاکومنټ دی لیکلی ده یا د نکاحنامه لیکلې ده یا بل شی لیکلی دی یا